دان تحصیل کټ لنګ سره تعلق لرونکي غریب تن د ګوردو په مرض اخته کې دورستو په کټ پروت دی پنځه لوریانو پلار د حکومت او شتمنو خلکو نه د مرستې غوښتنه کړې ده تفصیل د خالد اقبال په دې رپورټ کې لنګ تحصیل کټیګړې کلی اوسیدونکو پنځه لوریانو پلار پنځه پنځوس کلن محمد امین کاکا کم چې الله تعالی د زوی د نعمت نه محروم ساتلې د 1300 کالو راسې د ګردو پرنز اخته په کټ پروت دی وایي چې یو طرف ته ناروغۍ د محنت مزدوریا نه ویستلی یم نو بل طرف ته د وړو بچیانو غم مې جړوي پنځه واړه دي او دا خرچې مرچې وس مې نه راځي او بس دلته کې رخ یم او د علاج مالک سرکاری وشي نو پیسو میسو درک نه لګي و زما خو دوه درې کاله وشو چې د یخپونه خراب یم او غردې مې خرابې دي او د حکومت دغه دی چې بس مال لږ سپاس بندوبست را لوږي که نه دغه ناروغ مشر محمد امین کاکا وایي چې د ګردو د حرافتیا له وجې وجود مې ټول پړسوب کړی محنت مزدوری نه وتلی یم حکومت تې راته سرکاري علاج یا وظیفه مقرر کړي بس دغه پنځه واړه دي او دا خرچه مرچه واس مې نه راځي او بس دلته کې رخ یم او د علاج مالک سرکاري وشي د علاقې چیرمین پوردل خان مطابق چې د محمد امین کاکا په علاج ډېر روپۍ راځي کم چې د وس نه بهر دي په کار ده چې حکومت ورسره امداد وکړي او د ده خو دا دوه درې کاله وشو بیمار دی د ګردو بیمار دی دا لاس پې پې پړسېدلي دي او سیس قسمه سه امداد و سره نه شر د حکومت په ذریعہ باندې یا د سیس کم مالدار خلق دی داغي سوق د سره امدادو کی چې د خشي او د خپل بچو لپاره او خپل مزدوریو کی او د خپل کور ساتي د 1300 کال راسه د ناروغي ل لاسا پکټ پرو د پنځو لوریانو پلار 1550 کدن محمد امین کاکا حکومتي مرسته لاس ترګه پلار دی خالد اقبال مشرق ټي وي کاټلنګ